دا بعضې کسان داسې دي ته ډوډۍ ورته وکې میلمه یې کې د ده عزت وکې په مینه خوراک ورته تیار کې او چې دی کله په څرخان باندې کښېني نو چې دی ډوډۍ خوري یا وایي دا بېنمکه ده مالګه یې زیاته ده یا سالنګ دې خراب پخ کړی ده یا سالنګ سوی ده نو د خوراک کې دی عیب راباسي په دې ډوډۍ کې دی عیب راباسي خاص کر بیا داسې کسان شته چې کله یو څوک ډوډۍ ورته وکړي هغه میلمه کې نو دی دغه په څرخان کې دغه په کور کې ناستي دغه څرخان ته ناستي نو ډوډۍ خوري بس د ډوډۍ څخه عیب ورته راوباسي سالنګ خوري د سالنګ عیب ورته راوباسي نو داسې کول دا جایز نه دی دا خلاف ادب کار ده دا د اخلاق څخه لرې خبره ده او لرې کار ده چې داسې څوک کوي هغه سړی خو دونه محنت وکړي په مینه محبت سره تا راوغواړي میلمه دي کې خپل څرخان باندې دې کښېنوي خپل په د کور سالنګ یا خوراک یا ډوډۍ درته کښېږدي نو بیا سته ګوله پورته کې سالنګ دې خراب پخ کړی ده سالنګ دې سوی ده ډوډۍ دې بېنمکه ده نو داسې عیب مه راباسئ دا صحیح نه ده دا د هغه سړي ناشکري ته کوي چې هغه تا ته په مینه محبت سره خوراک تیار کړی ده په دا ټول کلي کې تا ته وایي راسه ته زما میلمه یې نو هغه دې کور ته بوځي په مینه محبت سره په محنت سره تا ته خوراک کښېږدي او ته په هغه خوراک کې عیب راباسې حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي و رسول الله صلی الله علیه وسلم هېڅکله هم په خوراک کې په ډوډۍ یا په سالن کې عیب نه ده رایستلی حضرت ابو هریره فرمایي معاب النبي صلی الله علیه وسلم طعاما قط ان اشتهاه اکله والا ترکه که چیرې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډوډۍ خوښه وه خوراک به خوښ خوړلی به که خوښه نه وه په طبیعت به نه و خوښ نو په خاموشي سره به هغه بیا پرېښود هېڅکله هم رسول الله وسلم په خوراک کې عیب نه ده راایستلی چې دا ډوډۍ دا رقم ده یا دا سالنګ دا رقم ده نو تاسې ولې کوئ داسې نو دا ته د هغه سړي سپکاوی بیانوې په دې څرخان کې نور خلک هم ناستي دغه ورته پام نه بس ته دی لکه د هوټل والا لکه د هوټلانو خوراکونه چې ته ګورې بس څکه دې وکړه دا بېنمکه ده دا سوی ده دې ته دې مساله زیاته ور اچولې ده ډوډۍ یې سمه نه ده پخ کړې اومه یې پخ کړې ده خراب یې پخ کړې ده دا ډوډۍ دا رقم ده ټول دې پټاټې ور اچولې دي غوښه دې سمه نه ده غوښه دې خرابه ده نو داسې مه کوئ دا جایز نه ده دا یاد ساتئ دا ته د هغه دا کور والا سپکاوی بیانوې صحیح سو که تا خوښ وی خوره که دې نه خوښ په خاموشي سره په مینه محبت سره هغه پرېږده بل په څرخان کې بل خوراک پورتې هغه وخوره داسې مه کوه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم هېڅکله هم په خوراک کې عیب نه ده رایستلی نو ته ولې راباسې ته بیا څوک یې چې دا رقم دونه پوه او دی رسېدلی دا سالنګ سوی ده دا سالنګ تریو ده دا تریخ ده دا بېنمکه ده دا د ډوډۍ خرابه پخ کړې ده دا دی ده ولې عیب راباسې که دې خوښه وي خو ویې خوره که دې نه وي خوښه کاکا پرېږده